ديجيتال خير. كمان يا رانو كمان يا نعم يا لهوي بچا خو خير دي مستر دبل نوان دبل اند اندر ام ام تي تسرا خانه پر سيدا کچه در پنا جاي زوا کي دي کړي دي دبل ته دي سکاي اه بچا ريسپيكت يا رانو ريسپيكت ناس ثانك يو سو ماچ ثانك يو اول سايو تا کي لي سکور دي وکسا خو مخ تسرا نو مخ اپريكه سو ريسپيكت ناس ثانك يو سو ماچ اي کليل بي خټو ستا خو قسم دي یا ستا خو فل کچ دی قسم دی ماوی تو بابا بھائی پنشمنٹ دی ستا خو دمرا دمرا بی تو ستا تایلینڈ کا لوڈ ستا خو فل کچ دی ماوی وکیل کلیل بچرتا او کلیل اکو نی شو کی خبر دیر ما کا واقعا ہم اس کو می خرابی خرابی پنشمنٹ دی کئی خبار یہ راځي وکیل یو گیم بل لگا یو گیم بل لگا زیدا زو غوان کی لادر بھائی پنشمنٹ دی کوم لارا سشای مت وانا تکاو تو سے ور لائن لائن فرواے ور لائن تو خود ٹھیک کو نہیں ہوئے یا یا تو خود پتہ نہیں تھی اور سادا می سٹی کے خلق سرا مال چاہیے مال چاہیے بن کو ظالمانو بن کمی بھی کی ہر بار اے مال چاہیے دے کلی کمری لو صرف الکان راضی ہے لائن ور سرا کی فل کچ کے اور کلی ور سرا کلی جانا کر سنا جوڑا کر ٹک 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 کرنے میں سر جنگی را جنگی آئی ڈونٹ لائک اٹ برو یس ہاؤ ون زیرو نائس افریقا یس بلګرو دا یو پنیشمنت وګو صحیح دا یو یو مستیو کو دا یو میچ بل دی یو خام ها دا غا دا افریقا چې دا غا دا ګلچحت ولا دا صادق رحمان نه بچو ته دا شیشه وټه کو شیشه څنګه غړته قسم دې کړی یو بل دبا تلو کنه زرا زرا برام بچي برام دا غا ګول باندې بل هاس او بي غما شو دوی فل فټ پي صدام خو صرف ساتي کار تي کیږي نه الله دا غار ته کا د پاشان ډبل ته دا ټول شو کی دی دتاب ګل خور راټول شي مړ یار کم اون یار صدام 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 تک سکتے یمټ افریقه صدام ا یار مې ورځ اورې وې تاسو ټټلو پتا و نه ته شپه مخ کړه دا رښتیا دي ګل خور مړ چف شه خدای دې بي دای نه نه دای په کلیل باندې کړه او برو دواړه میوټه دواړه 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 میوټه دواړه کلیل باندې کړه جی ری اے ملګرو یو یو پنیش نه راله په دې کلیل باندې راولې جی ری خبر یې ها ای ګل چاہتا افریقا سکس ویډیو ار وته ری دو نه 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 زما زما وتا سره سکس ویډیو راځي فل فل بربند ویډیو به ویډیو سره راځي کلیل دی غمشه کلیل سره د 69 کوم کلیل له د کنګل له چپ کلی په شپند کوم نو دو دوه نو بچا یوټیوب بل مو بده کی سوچ کیو اغه ته آئی مال کا حد ته آئی د کلیل په دی فالو بیک باندې څه بچا اس کو ور نه خلاص نکي چه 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 اے دوستان ډبل کلاس بچا اس کی شاید درس نه وی چې خلاص ثانک یو هي سو ډبل کلاول شي دوستانو اے یار تو با یار خدایا مړه چا دا ډبل کلام نو کو دک کو دا ریس ډبل کلا ول شي ډبل ټپ دې سکای باراما باراما نه صداما کینګا نه الکا کمون یار نو کمون یار باراما بچش تاسو څوک مې څنګه زمو تر ته چا ډبل کلا ونه کو خبرې لا چې کم دې دیا سو غاب لګي افریقه افریقه ته غاب لګي وي ما ورې دې زلګم په شه زوام چې یو زل دا کل دا کابو کم نہ نہ ماور دلو چې کلیج کله شیر او بسر غول ور پسین ختی وو اشتیا وای داسې څنګه خو خاصه دا خبره وګوره کنه تو بغلې لازم کې خدا شرم ورغو ګیری بیا دې ولا دا شرم ورغو ورسا دا وا ول کوری غول غوار دې چای کی په تای چې په له داخل کې کنيري پېد تا رومیږي صدا مو میټ کړی وکړي برغت پیچھے والا خبر چپول بھی داخل ہوئے کا نیری پی تارو میگی مړه چپ شه یار او داس پای ما چې دومره خان نه کسان نه تیزونه بار نه والا با چای دار خو سستو کوم نه کوم سست پر راس کی را 200 پوس کی ماتری کی ها بچای نن خو چې ګل چاحت تی تا ورته ګل چاحت څوک ته هغه د خدای په شرمونو شرمې سرستا ولې غوستا پارټنر را مال نه دی ما په سر باندې گزار خړلې هر سره نه ارشي یار یو من ډیرینه د بوسو کې جری ویلکم خانه دیو ز ګل چاحت نه پیژنم
نو خو سه نه پیژنې خامخا په شای نو سه نه پیژنې شان یې واره گزار کړو سه نه پیژنې خامخا یو بلوې روې خامخا نه پیژنې هیڅ لگان خو خوم خو دې لگان کار نه کو داغه صدیق رحمان دې چې غږ به پوکړي چې صدیق رحمانه اخره جری ته دغره علي وایلیشن او کوم جری داسې چلو شو یار لائب بان شو دې بنډا شو نه نه دغه لائب بن شو کنه دا تاسو پکې دا ګوتې مخای ګوتې هغه خیالي هغه دا د بلاکونو دا د بلاکونو سوانچم چې جوړول بار بار په ګوتو نه دا زنوم دا بل سو کو دا د بلاک په سوانچه خپګیږي ها نه دا چې شول دا خولا چې جیبات ټیک ټاک شو ابل مو ته خلک کوي ته نه هغه اوس راشي کې دې شي غلایف بن کړی اوس دوباره راشي نه نه بن شو بن شو بن شو دا د بلاکونو سوانچه باندې جوړې کنه شایوګره یو پکې خان دی لایو بن جو ټول خان دی څه مسلې دی کلی له تو دا شي کې خو دا لایو اوه لایو نه پېن کوي اوس ټول مخ بند دی یا تره تره نه درته چې پته ولګي چې به آپس مخه تنا دې ببوزي وې ځان ته سوالو ته کې چې مارا کولاو گئی او کنه دا کشری مکو قسم نه غیبه دي سنت کی غره ټیک ټاک ور ډیر تی چې وی ارسه باندې کټ کی بس حالات کې شوی زکه دي چې وی دل کای ته مخ دي داسه ور وکړل دی کنه واور ز لایټ بن تو جن کو پس از درو جن کای کیو کې دا لکانو کار کلیله تم ټیک نه قسم نه مال چوي د دبي کې دی کمرې نه کله یو لک بارو زی کله بل لک وای سم بالا خانه ته جوړ کړی کمره نه ته بل کسرا ول کلیله چې به باقي می چې څلور کسرا کې خدای په فکر واستی کدا خړ غرین وکړه ځین چې مو په د پنځو کلو کې تاسو تر ګلدلې زب د خړو غرو وکړو د تیرو نارو کې نه ګرځم اف ته سخت ناری ڈبل ٹیپ کله کله ڈبل ٹیپ کو ٹول ڈبل ٹیپ کو زما په سکرین مگر ڈبل ٹیپ ڈبل ٹیپ کو ٹول ملین برابر ملین ته غوړ ملین لک مګر ډبل ټیپ د څو زمام ډبل ټیپ لګو کوي یار مونږه د شانه کم یو شو وای زمونږه مشه په شي کوي یار پلیز پجامه یار اوس یو کس په بلا ولا کوي لشه به می جوړو اے اے بدره کا تر خلا مې به خټو راواله کنه جان سوک چې کشری لګ جوړ کو او زمام پنیشمنت خلل سره زمام چې داسې پنیشمنت را به راشي لا ولا حکم ولا را باندې وکي سعید ودره کا چویسی تر پای دو کم جل کای خو ټوله مصر انوایټ نه خو نه کلیل کته پارټنر راته دا کې کنه بیا ما او صدام کی نظر لا جل کای ما کې وګوره لګ په طریقه خبرې کوي ها نه دو مولای ته یا کای خو زمونه زیاتې کشرې دي ته خو دا و څام مولای سه به خامہ خاب امیر سه واګ سه اے ما میسج جری لمه میسج کو چې جواب نه غلط دی کی ګوره یو منٹ ٹک ٹاک واکشا ٹک ٹاک نه داس ایلین نه جوړ کړه خبر دا انسانان جوړ کړه دا موږ جس کو خبر صرف جب هم بدل دا خلک بدل دي نور چکم دے دا نخری پخری سسٹم ټول یاو دے هر کتو نه پیژن ډیر سو خيار سافټویر دے غي پیډر ډیر خواري کړي ها او کنه چې څه کرو خلو جلکای ته زمونږ دیر ته تلوي دیر کې خدای علم ما دونه ملګری دونه رونه دي خدای دې پوهه کا پدغه کې مې په معیارو کې مې شپه وړم یو او هغه د تل مو ته نه وړي نه به دا دین راته اوس یو منټ یا بل څوک راوخلو اله کدا وګرځا یې زما د کسان ته وګر نه نه دا یو مې ته څه یو چې ګرخ نه مو تر نه دو ما هی لایب نه دو نه رخصت کیږي څه نه منای کړو خلا وای دا وایټینګ پر اونډه شیرینګلا یار دیر سوات زړی خوشاله غم خبر هغه دا در وشت کم دا فیزا یا ادیت دیر سوات نه دا طرف ته زړی خوشاله ده زه خپل قسم در زما خدا غرونه لګی یار مو هو مو تر کې واجب کړو لا په څنګه خلق چې څنګه زه خپل دا خلق یہ تو میک اپ والی آ گئی خلی دي دخل کو اخلاق یار دا خو اچھا سنو افریقا افریقا یا میں نے کلیل کے ساتھ میچ لگانا ہے تو کیا ہم ادھر پا ادھر ہم کیا سنو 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 ہم ادھر کیا چولے بیچنے آئے چولے بیچنے آئے ہاں تم کلیل کے ساتھ ہو جاؤ میرے ساتھ افریقہ ہے کاپ صاحب نے کبھی اوکے ہمارا تم کو پنشمنٹ ہے افریقہ سا دام کا پنشمنٹ ہے اوکے سنو تو سنو نا ہاں یارا مالو اس دا شیرا کوئی دا خوڑی رکم جوڑی گا ماں کے لاروں ہاں سن رہا ہوں بتاؤ نا میچ لگاؤں کلیل کے ساتھ سنگل میں
सिंगल में लगाओ ना, क्या क्या करोगी, लगाओ सिंगल में। आप लोग जाते हो जरा एक मिनट, सदाम दाओ गोरा, दाओ गोरा ब्रो, बताओ सदाम का होता है राजी का ना तेज कमी जिन्हें सर मेज के सब सपोर्ट कहे गे चिन्हन कम सड़े था तो सपोर्ट कई कहना तुझे कमी जीने सड़े खूब शाक का सड़े सवाल तो सपोर्ट कर अगे तो लगे कि तय होकर नहीं आवाला भी था की कसाम दा की खाता है दा खबर तो वो कि तमा तो वर्तम नवरे तो तापू है कम लोग पसवार देर तो न पूरी के तो सादा है खत्म आ रोड़ा आ सादा मजा कोई दे बर्बुद भी चौला में मुना गिफ्टरून जल कई हुई दा जवाले सर तशे मवा खो दे खामंडे वामा खो हाँ بالکل راکی راگ لیا